یو نوجوان لکو طلحه ابن برا رضی اللہ عنہ نوی ظلمی شوی دی نوی او قبائلی خلقو نو دی سر بطوری پا غاڑا وی نو دا حضور پاک دا اوخ مبارک نکل یو خفاتاویگی و کل بل چکر لگئی او دا سے نیغ نیغ ورطا گوری حضور پاک مبارک کو تشارو کلب دی خواراش برخوردا دا ولی مانا تاویگی را تاویگی ویحبک یا رسول اللہ دا اللہ رسول ریر میں خوخی دیلون بی نظر لی دی گوری دیر زیاد میں خوخی رشتیا چی دا حضور پاک مخ مبارک دا بچا پا مینا و قتل نو خدای باوت ایمان ور نصیب کا او کچات پا دا غلط نظر کتلی دی چیرا دا سنگ پیغمبر دی او دل خدای ولی پیغمبری ورکلا او نکتا چینے غرضو لکا ابو جہل عتبہ غندیت خدای لرسالت لیلی وی تا سر مدیر امین دا اللہ رسولا وی ما سر دی من اشتا ویو نوی چی ما سر دی من خدا ما خبر بم منی رونو گوری دا حضور پاک دا من مقصد داری چی منگا غی سر منو کو چی دا غی خبر باندے عمل دا مغراشی دا غی عقیدہ خبلکو او دا غی خشتا اخلاق دان کی پیدا کو او دا غی پشان خکل عملو کو او دا غی پشان کردار پیدا کو وی چی ما سر دی مین دا خدا ما خبر بم مانے وی حکم کا وی حضرت وی خد او کارو کا اس با دی معلوم سی چی مین اشتا که نشتا لار شب لار با مڑکی او سر با دی پریکی او مال بدل تراوڑی وی سیب دا خو معمولی خبرن توری دی اکلاس ورکا و من دیکلی حضور پاک و تاوازو کو بچی دل تراش مونگ پچا پلاران نوجنو خواہ دا پلار با قدر کے ادب بکے احترام بکے او ما صرف تمرا معلومولی کہ دا مین دی ما سر پرشتیا دا کو غلط دا حضور پاک چی مدینہ شریفی تراغی سورو دے تیر اکڑی دا لکیو نلی دا چانے تپوسو کو وی پدیلارا کی یولکو طلحینمو دا براز وی او ما سر لی رمینا اکلا اغا نخکاری وی سیب اقا جستاسو لجدا شوی دی ناجوڑا دی پکٹ کے پروت دی حضور پاک کو فرمائے اللہ دے تپوس لبیلار تپوس لے ورغی آغا قبال آقا کے دیو سیدہ چی تپوس لے ورغی دی غریب سخت مرس کی مبتلا بیمارو طبع و سختا او چی نبی علیہ السلام ورنزدیشو ورداخل شو نہ حضور پاک تے دیر زیادو جڑا دستر گنے اخ کے عبیدلے نبی علیہ السلام مبارک تسلی ورکی برخوردار مجاڑا اللہ بدی خکی خدای بدی جوڑ کی بیماری دا خدای رحمت تے وی ندا اللہ رسولہ بدی نجارم جنا جوڑیں او ندا مرگا یریگم جانم بدی چریر ارمانون بزان سرا خیرت تیوسم ما چی تاسو لی دے زما پڑکی خدای تاثر دیر من پیدا کلا نو ما اغا وقت پڑکی دا پیسلا اخلا ویزا بدا دیخ کولی پیغمبر ننخوزم دا پس پیزار بگردم دا پس بالخ بگردم او دا خدمت بکم او بابا والا روڑم اغا می نصیب نشو استا خدمت می نصیب نشو استا سر خادمی می نصیب نشو تا سر ناستا می نصیب نشوا نو دا پڑا ارمان خیرت دوڑم دے پسی خپیم ارمان جستا دیر خدمتو کم او ستا سپلیو گردوں او تا لوٹا ڈکا کم او تا سر پا سفر او پا حضر کی منڈی وام پا دی پسی جانو حضور پاک مبارک تا پتاو لگی دا چی دا لک سخت بیمار دی اغل تسلی ورکلا دوائم اتاوکلا او چی بار اوت نو وسیعت وارثانو تا ولوی ویدا سے معلومی گی لکدا طلحہ پا دی بیمارے کی بری نو کدی وفات شنو جنازہ با پیزکو ما با خبروے اغالک پویشو وارثانو تاوی چی گوری پام کوئے نبی علیہ السلام زما جنازے لراو نغوالے کزا مرشو ولی گورا مینہ دیتا ہوئی حضور پاک فرمائی کہ دا پچا جنازہ کم زما دا جنازے پا وجہ اللہ دا آغا پا قبر کی رنا پیدا کی
نو ولی نه راغواړي؟ وی پلاره کې یهودیان دي او د حضور پاک مبارک دشمنان دي، نو اسې نه چې جنازې له زما راځي او یا واپس دي څوک تکلیف ورته ونه رسوي. خیر دی که زما جنازې له را نشي، خو چې د دواړو جهانو مبارک سردار ته څوک تکلیف ونه رسوي. په دغه شپه غریب وفات شو. چې وفات شو سهار وختي نبی علیه السلام مبارک تپوس وکړو، وی د هغه طلحه پته ولګوې سین شوی صاحب او وفات شوی دی. وی جنازه به کله یې وی خو مونږ ښخ کړی دی، جنازه پې شوې ده. وی تاسو ته ما نه وي چې زه به پې جنازه کوم؟ وی حضرت تاسو خو فرمایلی و، خو هغه وصیت کړی و چې زما جنازې له حضور پاک مه راغواړئ، هسې نه پتلو یا راتلو کې څوک تکلیف ورته ونه رسوي. وی ځای چې ځو په قبر یې جنازه کوم. نبی علیہ السلام مبارک راغی او په قبر یې وله جنازه وکړه او یو دعا یې ورته وکړه. قسم په خدای د حضور پاک هره دعا یو زبردست یو جامع دعا ده، خو دا دله چې کومه دعا کړې دا بل شان ده. چې په قبر ودرېد او دعا ونه کوي، وی اللهم الق طلحه بحيث تضحك الیه وهو يضحك الیک. وی یا الله دې طلحه سره داسې ملاقات وکړه، ربه داسې ملاقات ورسره وکړه چې ته ده ته خاندې او دې تا ته خاندي، چې یو بل ته خاندې داسې ملاقات ورسره. دا د هغه د مینې وجه چې رسول الله مبارک سره مینه. بسلاح الحق البتة